ګرانو ملګرو نور بشر نوید سے خپل باندې راتلو هغه ته چونکې آس ته ویډیو شوی دی تکلیف ورته نو په معذرت سره د خپل نظم رالیږلی دی زه یې د پښتون قابلي مشر خان لالا ته ډالۍ کوم. هغه وایي یو اسمان چې د افغان په مځکه ښکاري یو اسمان چې د افغان په مځکه ښکاري په اسمان کې بلا ستوري غلی غلی ما ته ګوري پټ پټ مونی کړي او شوري خو یو ستوری داسې هم دی چې پښتون افغان دی وایي په جنتیانو کې زه هسکه ګړۍ ګرځم چې د اتلانو سردارانو لوی لښکر لرم د خدای حضور ته زه په فخر ځم چې د ننګیالانو غیرتیانو دروند تبر لرم د پرشتو په منځ کې بړک بړک په خندا شم چې د ملالۍ او زرغونی ادې دوتر لرم بلا قامونه مې په لویه تماشه ودرېږي چې یو یو مشر هر اتل مې معتبر لرم د کربلا د امامانو نه سلام اخلم د کربلا د امامانو نه سلام اخلم چې لوی تاریخ د شیراج راکړي چې اریانه غوندې د دار نوې اسمان لرم د جنتونو دربانان مې په افغان پیژني د جنتونو دربانان مې په افغان پیژني چې یو وجود یم او څلور ټوکړي ځیګر لرم فرمان په مستو اتلونو په ټوپونو راشي چې زه د مستو شاهزلمو د زلفو سر لرم او زما جنت تک غنی د خمارونو ډک شي لکه چې لوی پښتونستان مې د صافونو ډک شي. یو اسمان چې د افغان په مځکه ښکاري په اسمان کې بلا ستوري غلی غلی ما ته ګوري پټ پټونی کړي او شوري یو ستوری داسې هم دی چې پښتون افغان دی وایي په جنتیانو کې زه هسکه ګړۍ ګرځم چې د اتلانو سردارانو لوی لښکر لرم د خدای حضور ته زه په فخر ځم چې د ننګیالانو غیرتیانو دروند تبر لرم د پرشتو په منځ کې بړک بړک په خندا شم چې د ملالۍ او زرغونې ادې دوتر لرم بلا قامونه مې په لویه تماشه ودرېږي چې یو یو مشر هر اتل مې معتبر لرم د کربلا د امامانو نه سلام اخلم چې لوی تاریخ د شهیدانو د لښکر لرم منصور زما په خپو کې کینی او خراج راکړي چې اریانه غوندې د دار نوې اثر لرم د جنتونو دربانان مې په افغان پیژني چې یو وجود یم او څلور ټوکړي ځیګر لرم غلمان په مستو اتڼونو په ټوپونو راشي چې زه د مستو شاهزلمو د زلفو سر لرم او زما جنت لکه غني د خمارونو ډک شي لکه یو لوی پښتونستان چې د سازونو ډک شي.